نوین الحق د ممبئی لوبډلې په وړاندې د لوبغاړو د سوځولو پر مهال د خپل کړي سټایل لامل او حقیقت معلوم کړ. د فری هیډ یوټیوب چینل خوږو لیدونکو سلامونه، سړی مشی تمه ده چې روغ او جوړ به اوسئ. خوږو لیدونکو که تر اوسه مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی، هیله ده زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د زنګولې نښانو شرنګوي او آل انتخاب کړئ، تر څو زموږ هر نوي ویډیو تر نورو وړاندې تاسو ته در ورسیږي. نوین الحق بیگاش په د هندوستان ورډیک سیالیو پر مهال د لیمنټور لوبې لوبولو لپاره د لکنو لوبډلې په سکواډ کې شتون لره او د ممبئی لوبډلې څلور مهم لوبغاړي وسوځول. نوین الحق په دې هر یوې ویکټ اخیستو سره یو ځانګړی عکسو نومله و انداز کوه، سترګې پټولې، خولۍ بندولې، په غوږونو کې ګوتې ایښودلې. په هندوستان او افغانستان کې یو شمېر کرکټ څارونکو د نوموړي دغه سټایل د لوکېش راهول کاپي وبلله، خو داسې نه ده. نوین الحق د خپل دغه اکشن په اړه غږېدلی او ویلي دي: زه په ګراوند کې د ګولي ګولي غږونو څخه خوند اخلم. که رښتیا شي د کولي او کوم بل لوبغاړي نوم چې په لوبغالي کې غږونه اورم ډېرې خوښوم، له دې خوند اخلم. دا ماته روحي او حوصله راکوي چې خپلې لوبډلې ته لا ډېر ښه ولوبېږم.